په تیرو څو کلونو کې د افغانستان د کورنیو تولیداتو کیفیت د افغان دولت په مرست او همکارۍ ښه شوی، نو ځکه اوس یې د بهرنیو مارکیټونو پام ځان ته اړولی. صادرات کشور امسال 9 ماه امسال در مقایسه با 9 ماه سال در روان کال په 9 میاشتو کې د تیر کال پرتله د هیواد صادرات په سلو کې 9% زیات شوی دی. د افغانستان په اقتصاد کې د صادراتو رول اړین دی. کورني تولیدات او بهر ته آزاد صادرات په هیواد کې د کار زمینه برابروي. د تولید کچه لوړوي، د افغانستان طبیعي منابع اومه مواد په پاخه موادو بدلوي او په څنګ کې د دولت عواید زیاتیږي. مواد خام به پخته تبدیل میکنه و زمینه بلند بردن عواید دولت را فراهم میکنه. اوس مهال په ټول هیواد کې نږدې 9000 شرکتونه فعالیت کوي. دغه پرمختګ کولی شي زموږ اقتصاد پیاوړی او افغانستان سره مرسته وکړي څو په خپلو پښو ودرېږي. د یو پرمختللي افغانستان په لور.